الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد دلمر تلویزیون ډیرو قدرمنو خوږو مینوالو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته د شریعت احکام خپرونه ګورئ 0199252 زموږ د اړیکې شمیره ده کولی شئ له موږ سره په دې باندې خپلې دیني پوښتنې شریکې کړئ په پیل کې مننه کوو له افغان ټیلیکام څخه چې زموږ خپرونه تمویل کړې ده زموږ سره یوې خور اړیکه نیولې وه هغې ویلې چې مولوي صاحب 3-4 کاله کېږي اولاد مې نشته او طبي هم کوم مشکل نه لرم نو د دې لپاره که کومه قرآني وظیفه راته وښایي ورسره زموږ یو بل ورور پوښتنه کړې ده چې نقلي پښه پریمینتل په اودس کې آیا که سړی مصنوعي یا نقلي پښه لري یا نقلي لاس لري مصنوعي لاس ورته وایي یا نقلي لاس ورته وایي یا پښه نو د دې پریمینتل په اودس کې ضروري دي او که نه دي د دې ترڅنګ زموږ یو بله پوښتنه هم زموږ سره راغلې ده زموږ یو خور هغې ویلي دي چې زما خاوند هره ورځ ما ته کنځا کوي هره خبره باندې مې ذلیله کوي او ورسره یو اړیکه راخلو لومړی چې د خپرونې په پیل کې له موږ سره څوک وصل شوي دي السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته مهرباني وکړئ ورور ستاسو پوښتنه اورو مولوي صاحب زما لومړۍ پوښتنه دا ده چې د یو سړي پلار ژوندی وي د اولاد د پلار سره حق کېږي او که نه ښه او دومه پوښتنه مې دغه ده یو کس په کوم ریاست کې یا کوم وزارت کې د خریداري مسؤلیت لري هغه د باندې وځي د خریداري کوي د دکاندار د ده لپاره یا ډوډۍ راخلي یا کوم انرژي راخلي دغه جواز لري او که نه سمه ده بله پوښتنه او درېیمه پوښتنه مې دا ده که چیرې کور کې یو سړي سره د خپله ښځه یې همیشه بده رویه کوي یعنې بد رد ورته وایي خبره یې نه مني دا میړه چې څه ورته وایي هغه بیرته په منفي ډول سره جواب ورکوي دغه کس که چیرې د ښځې طلاق ورکړي دا خو به کومه ګناه نه وي بلکل داسې یو بله پوښتنه موږ سره راغلې ده صحیح ده سمه ده انشاءالله درته وایم د هغې پوښتنې ځواب هم درته وایم منتظر اوسېږئ له موږ سره له دوکاندار څخه خوراک کول بد اخلاقه میرمنې ته طلاق ورکول او بله پوښتنه له موږ سره عین هم د دې برعکس یو خور پوښتنه کړې ده چې خاوند راته په هره خبره کنځل کوي او ښه رویه نه کوي فی الحال لپاره همدا پوښتنې راخلو دې ترڅنګ لکه څنګه چې مخکې مې یادواري وکړله نورې پوښتنې هم له موږ سره شریکې سوي دي هغه هم راخلو لومړی پوښتنه له موږ چې کوم ورور اړیکه ونیوله او د خپله پوښتنه وکړله چې د پلار په ژوند کې زوی له خپل پلار سره حق لري که نه لري ګورئ د پلار چې کوم مال دی پلار چې کوم ګټلی دي یا پلار ته چې کوم په میراث کې پاتې شوي دي په دې کې زوی هیڅ حق نه لري ورځو لومړی یو اړیکې ته اړیکه راخلو بیا راځو دې پوښتنې ته السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام مولوي صاحب ښه جوړې الحمدلله وروره مهرباني وکړئ ستاسو پوښتنه اورو مولوي صاحب محترمه که نه ما سره د ماجت یو څو روپۍ دي که نه ښه او زه تقریبا د 4-5 کاله کېږي همداسې امانت ما سره ایښي دي که نه که زه دې باندې کار وکړم جواز لري که نه لري که دا ګټه ځان ته واخلم څنګه حساب صحیح ده کار او د مسجد د خلکو په خوښه تا سره کېښودلی شوي دي هو د خلکو په خوښه ما سره ایښېدو شوي 4-5 کال کېږي مغسې امانت ایښي دي سمه ده انشاءالله درته وایم ورور ښه نو ورور وایي چې د پلار په ژوند کې زوی له پلار سره حق لري که نه لري د پلار په ژوند کې زوی له خپل پلار سره حق نه لري په هغه مال کې چې پلار ګټلی یا پلار ته په میراث کې پاتې شوی یا پلار یې مالک دی
نو کله چې پلار مړ کېږي بیا نو زوی وارث جوړېږي او بیا میراث کې زوی حق لري. په ژوند کې یو کس خپل پلار ته نسي ویلی چې پلاره ماته مې خپله حصه راکړه. ډېر کرته داسې هلکان شته ده چې کله پلار یې ورټي دی بیا ورته وایي ماته مې خپله حصه راکړه. نو حصه دې څه شي؟ که چېرته د خپله شی ګټلي نو شي جان د خپله یې واخله ځان ته. او د پلار په جایداد کې، د پلار په مال کې، د پلار په دکان کې، د پلار په کور کې، د پلار په مال او متاع کې ته هېڅ حق نه لري تر څو پورې پلار ژوندی وي. پلار د هغې مالک دی. چې کله وفات شو بیا هغې نه وروستو میراث دی بیا پرې مزې کوئ انشاءالله. نوشي جان دی. ښه بله پوښتنه له موږ نه ورور وکړله چې که چېرته موږ دوکاندار نه چې دی مال او متاع اخلو، سودا ترې اخلو د وظیفې په خاطر چېرته شاید دی کوم ځای کې مسؤلیت لري نو هغلته دوکاندار کله نوشابه راوړي نو ګورئ وروره که چېرته د دوکاندار د دغې نوشابې یا د دغې خوراک په مقابل کې تاسو ته په قیمت کې اضافګي کوي نو بیا خو دا خوړل نه دي پکار. ځکه تالته سامان خپل کور ته نه وړې، دولت یا یو وظیفې یا یو دفتر ځای ته یې وړې نو هلته بیا خوراک مه کوه ځکه چې هلته تا سره دوکاندار بیا چې دی دغه کوي چل کوي. هلته در باندې ښه شربت وشکي، انرژي درته راوغواړي، دلته در باندې مثلا د 1400 روپو یو شی دی په 1800 درته حساب کړي نو هماغه پیسې بیرته بیا درنه باسي. نو دغسې دوکاندار نه خوراک نه دی کول پکار. او که چېرې درته داسې وي چې قیمتونه فکس دي او هغه تا ته همداسې عزت یا احتراما یا د یو د مشتري په حیث باندې ته ورځي او هغه لکه مونږ عام طور باندې خپل رسم و رواج هم دا دی چې یو کس راځي هغه ته یو ست کوو یا اوبه ورکوو یا یو شی ورکوو یا یو چای ورته ږدو نو بیا په داسې صورت کې د هغې نه خوراک کول که مشکل نه لري. بیا هم تکراروم که چېرته د دغې خوراک یا د دغې انرژي په مقابل کې تا ته په قیمت کې ضرب درکوي نو بیا ترې نه خوراک کول جایز نه دي. او که ضرب نه درکوي او خپل اصولي قیمت لګوي که ته ترې خوراک وکړي او که ونه کړي نو بیا په داسې صورت کې که تا ته شی درکوي بیا یې خوړلی سي پروا نه کوي. ځکه دا موږ ستاسو عنعنات دي په رسم و رواج هم داسې دی چې یو څوک راځي موږ ورته یو چای یا اوبه یا یو شربت یو شی ورکوو. بله پوښتنه له موږ ورور وکړله هغه ویلې چې که چېرته د یو سړي میرمن بد اخلاقه وي او میرمن چې دی ښه خوی نه کوي، ښه برخورد نه کوي، خپل خاوند ته همیش سپکې سپورې وایي او ژوند ورسره تریخ وي، داسې میرمنې ته طلاق ورکول څنګه دي د اسلام له نظره؟ ډېره مهمه مسله ده خو لیکن د مې نه وروستو راګرځو زه باوري یم چې انشاءالله له ما سره به غوسېږئ. لنډه دمه اخلو. دوستانو خپرونې ته ښه راغلاست درته وایو. بیا هم ورور پوښتنه کړې وه چې بد اخلاقه ده میرمن مې او هره خبره کې کنځل یا په هره خبره کې بد اخلاقي کول، خپل خاوند ته سپکې سپورې ویل نو داسې ښځې ته طلاق ورکولی شم که نه؟ ګوري د شریعت حکم په دې کې بهتره خو دا ده چې داسې خاوند سره که چېرته صبر وکړي خاوند نو خاوند ته به الله رب العزت ډېر لوی اجر ورکړي. یعنی د خاوند کومه د ښځې چې کومه بد اخلاقي ده په دې باندې صبر کول، په دې تحمل کول او دې سره ګزاره کول د دې ډېر لوی اجر دی. اما که چېرته دغه سړی د خپلې ښځې په شتون کې پوهېږي چې زما ورسره ژوند هم بربادېږي، دین هم بربادېږي او کیدای شي د دې له وجې نه زه د بعضې ګناه مرتکب شم. ځکه چې کله ښځه ښه نه واوسېږي خاوند چې دی بیا ګناه ته به لاس اچوي. نو که چېرته دغسې یره وي بیا کولی شي خپلې ښځې ته طلاق ورکړي خو لیکن صبر کول، تحمل کول د هغې ډېر لوی اجر دی. د طلاق مشوره زه ډېره نه ورکوم دوستانو ته ځکه طلاق ناپسندیده کار دی، شریعت نه خوښوي طلاقه. خو لیکن د تهدید په شکل باندې کولی شي خپلې ښځې ته یو طلاق ورکړه، یو میاشت ورته صبر وکړه، که چېرته سمه شوله لارې ته راغلله نو ښه پخه، که بیا لارې ته نه راتلله نو بیا کولی شي د دویم طلاق نه استفاده وکړي. خو بیا هم د طلاق مشوره زما ډېره نه واوسېږي. کوشش وکړئ چې خپل مابین کې جوړجاړی اوسي، مشران سپین ګیري دا ورباندې راجمع کوي او کښېنئ تر څو ملامت او سلامت معلوم شي او دا ښځې ته تاسو وکړئ چې هغه قناعت ورکوي او هغه سمه شي. ښه وي. د دې تر څنګ یو اړیکه راخلو بیا راځو بلې پوښتنې ته. السلام علیکم ورحمت الله. دا چې پر اصله تمازه سوچم هم سړی پر اصل لاس یو څه وخت مشکل نه لري. ستاسو پوښتنه ما صحیح وانخیستله ورور. اوس راته ووایه. اوس اورې؟ اوس اورم. اوس راته ووایه. مال زه چې کله سجدې ته لاړم نو خولې مې نه اورېدې او دومره پوښتنه مې دا وه چې کله چې زه اودس وچوم پر اصل لاس اودس وچوم دا څه مشکل خو نه لري. ولې چپه لاس کې مشکل تکلیف لري که څنګه؟
نه بس داسې عادت شوی یم. ښه په ښي لاس سره سمه ده درته وایم وروره. ښه بلې خور له موږ نه پوښتنه کړې وه چې زما خاوند کاملا بد اخلاقه دی، په هره خبره کنځا کوي، په هره خبره باندې مې ذلیله کوي او فقط بهانې راته لټوي او چې هره بهانه پیدا کیږي نو بس وینا کوي، وایي ورکه شه مخ دې ورک که او ته مې هېڅ خوښه نه یې، هسې د ما کور ته راغلی او داسې نورې خبرې کوي خو هغه ټولې زه نشم ویلی. نو وایي دې خاوند سره زه څه وکړم؟ اول ورور د خپلې مېرمنې نه په تنګ و، دلته مېرمن له خپل خاوند نه په تنګ شوې ده، الله دې رحم وکړي. نو ګورئ دې خور ته هم زه نصیحت کوم چې خیر د خپل خاوند په خبرو باندې صبر او تحمل که ته کوې الله به تا ته ډېر اجر درکوي. ګرچې دا کار ډېر سخت دی لیکن صبر او تحمل زه مشوره هیڅکله هم نه ورکوم چې د خاوند او د ښځې په مابین کې جدایي راسي، خدای ناخواسته. دا مشوره دین هم نه خوښوي، شریعت کې هم دا ناپسندیده کار دی. لیکن کولی شي خورجانې چې خپل خاوند سره ته ښه رویه وکړې نو هغه به هم یو ورځ سم شي، خیر دی. کله خو به یې عقل سر ته راشي که نه. او دې خاوندانو ته هم زه وایم چې ګورئ تاسې دغه خپلې ښځې چې دی دا تاسې ته راغلي دي، دا ستاسو عزت ستاسو وقار ساتي، دې سره ستاسو حیا ستاسو شرم محفوظ دی، دغې سره ستاسو ایمان محفوظ دی. خدای ناخواسته که سبا ته کمري شولې همدغه ښځه به بیا لګیایي ستا خدمت به کوي. داسې ډېر خاوندان موږ لیدلي دي چې خاوندان فلج سوي دي، فلج خاوند ته دغې ښځو چې څومره خدمتونه کړي دي په والله چې مثال یې نه پیدا کیږي. نو شته ډېرې ښې ښې مېرمنې شته ده، د خپلو خاوندانو حیا عزت ناموس هم ساتي، د هغې وقار هم ساتي. نو دوی سره ښه سلوک کوئ. کله چې تاسو واده کوئ همغه وخت کې فکر وکړه چې ستا په خوښې ښځه وشي، چې اوس دې ښځه شوې ده، اوس واده شوې ده، اوس دې اولاد لري، نو بار بار ښځو ته وینا کول، کنځا کول، سپکول، بد اخلاقي کول دا نو څه دي؟ شریعت د دې هېڅکله هم حکم نه ورکوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیث مبارک کې فرمایي بهترین په تاسو کې هغه دی چې د خپل کور والا د خپلې مېرمنې لپاره ښه واوسیږي. ورځو یو اړیکې ته ګورو چې له موږ سره څوک دی. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام. مولوی صاحب ښه جوړ یې؟ الحمدلله خوشحاله اوسئ ورور، مهرباني وکړئ. مولوی صاحب ما سره پوښتنه دا چې یوې ښځې راباندې په غم کړی دی، وایي چې ما خوب لیدو. ښه اورې مولوی صاحب؟ اورم وایي چې ما خوب لیدو چې په ناز کې مې چرګ اذان کوو، ما په خپله اورېدو. د دې تفصیل یې راته وبښئ. چرګ یې اذان کو که چرګ اذان کو؟ نه چرګ و په خېټه کې چرګ اذان کوه او دی په خپلو غوږونو اورېده. ښه په خېټه کې او په خوب کې که نه؟ صحیح ده، سمه ده. ښه بله پوښتنه له موږ نه ورور کړې ده چې د مسجد امانت پیسو باندې کاروبار کول دا څنګه دي؟ ګورې رجانه امانت که د هر چا وي، که د مسجد وي او که د یو شخص وي، په هغې باندې هغې نه ګټه پورته کول دا شریعت کې جایز نه دي. یعنې کوم شی چې ما سره امانت کېښودلی شو ولو که دا یو قلم چې امانت راکړه، اوس دې نه زه ګټه نسم پورته کولی، دې ته هم پام اوسېږي. که چا را سره یو ساعت امانت کېښوده دا زه په لاس کولی نشم، ګټه ترې نسم پورته کولی. که چا را سره یو پیاله کېښودله دې کې حتی زه چای نسم څکلی، نو دغه پیسې چې تا سره ایښي دي د پیسو نه ته ګټه نشي پورته کولی. د امانت فقط دومره ده چې ذمهواري ستا دومره ده چې د هغې حفاظت وکړي خلاص، نو دا د خپل کار لپاره او د خپل ضرورت لپاره ته نشي استفاده کولی. ورسره بله پوښتنه له مونږه خور کړې وه چې د اولاد لپاره وظیفه راته وښیي. د خورجانې ته زه وایم چې خپل قلم یا خپل صفت د موبایل ولګوه، دغه آیتونه چې زه درته وایم ځان سره یې زر نوټ که، صفت یې که، کولی شي په یوټیوب باندې بیا هم دغه برنامه وګوري او ځان سره یې ریکارډ کړي. ګورئ قرآن عظیم اول خو وایم چې خپل طبي علاج وکړئ د اولاد لپاره، ډاکټر ته لاړ شئ. که ډاکټر سره طبي علاج سره ښه نه شوئ بیا کولی شئ د قرآن چې کوم دعاګانې دي د اولاد لپاره پیغمبرانو کړي دي نو هغه انشاءالله ستاسو لپاره هم فایدهمنې ثابتېږي. قرآن عظیم الشان کې یو آیه مبارکه راځي رب هب لی من لدنک ذریة طیبة انک سمیع الدعاء. دا درېیمه سپاره کې راځي، سوره عمران 38 نمبر آیات دی. بل آیه مبارکه ده رب هب لی من لدنک ولیا، سوره مریم کې راځي 14مه سپاره کې 5 نمبر آیات دی. ربنا هب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرة اعین وجعلنا للمتقین اماما، سوره فرقان 4 نمبر آیات دی. دا د ماښام د سحر او ماښام چې د 11 کرته درود شریف وایه او 21 کرته البارئ المصور دا ورسره وایه او خدای نه دعا کوه انشاءالله الله رب العزت به ضرور درته اولاد درکړي.
بله پوښتنه له موږ نه ورور وکړله. هغه پوښتنه دا وه چې نقلي یا مصنوعي اعضا که چیرته بدن کې وي، یعنې لاس دی پښه ده، په دې باندې اودس کې بیا اوبه وکړي، دا پرېمینتل لازم دي که نه دي؟ هغه نقلي مصنوعي پښه چې ستا په بدن پورې کاملا تړلی سوې ده هغه جدا کېږي نه، دا بیا اودس کې به همداسې پرېمینځي لکه څنګه چې ستا اصلي پښه یا اصلي لاس اوسېږي. او هغه پښه هغه لاس هغه عضوه چې هغه لرې کېدل امکان وي او ته هر وخت لرې کوې، نو بیا په هغې کې چې دی ضروري نه ده چې هغه ته پرېمینځې، هغه بیا چې دی هېڅ مشکل نه لري. خو که کومه پښه او کومه لاس تا کامل مکمل تا ته تړلی دی او د هغې لرې کول نشته ده، نو هغه بیا پرېمینتل ضروري دي لکه څنګه چې خپل اصلي لاس او اصلي پښه او اصلي عضو پرېمینځي. ورځو دوستانو دمې ته دمې نه بیرته راګرځو. زه باوري یم چې انشاءالله له موږ سره به اوسېږئ، پاتې پوښتنې ځواب کوو. دوستانو خپرونې ته ښه راغلاست درته وایو. 0201992 زموږ د اړیکې شمېره ده، کولی شئ له موږ سره خپلې ډېرې پوښتنې شریکې کړئ. ستاسو پوښتنې به انشاءالله د ډېرو دوستانو پوښتنې هم ورځواب کړي. زموږ یو ورور پوښتنه کړې ده چې سجده کې مې له خولې نه لاړې ځي. دې پوښتنې ته راځو، خو لومړی ورځو یو ورور له موږ سره په اړیکه کې دی، د هغه پوښتنه هم راخلو. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام، مهرباني وکړئ. مولوي صاحب یو چې د کور مشکلاتونه هم دي چې قرضداري یو دوه راته وښایي چې د قرضداري مشکلاتونه ختم شي. انشاءالله ضرور درته دعا ښیم. تاسو هغه دعا همیش لپاره کوئ، خدای پاک به انشاءالله مشکلات ختم کړي. بله پوښتنه مې دا مولوي صاحب چې دا چې مور مې او پلار مې ډېر مریضان دي، دا راته وښایي چې دا مریضي هم ختم شي. سمه ده انشاءالله. ځان سره بیا قلم او دغه ونیسه، کاغذ ونیسه یا ثبت وکړه د موبایل په ذریعې سره، انشاءالله هغې عمل ته تاسو ادامه ورکړئ. انشاءالله خدای مهربانه دی. نو ورور پوښتنه کړې وه چې سجده کې مې لاړې ځي له خولې نه، وایي آیا دې سره خو لمونځ نه خرابېږي؟ په دې سره لمونځ نه خرابېږي ورور. دا کیدای شي ستا تکلیف یا مرض اوسېږي، کولی شي تاسو ډاکټر ته لاړ شئ او د دې علاج وکړئ. نو دا کیدای شي د خولې بعضې وخت کې میکروب اوسېږي، څه مشکل وي، هغې لپاره بیا دوا واخلئ، انشاءالله دا مشکل به هم حل شي. خو په دې سره لمونځ نه ماتېږي، ځکه دا بې اختیاره ځي او په دې کې ستاسو دخل نشته ده. بې اختیاره چې کوم شی کېږي نو هغه انسان مکلف نه دی په هغې باندې، دا پروا نه کوي، مونځ ته مشکل نه لري. بله پوښتنه هغې وکړله چې اودس چې دی په ښي لاس باندې وچوم او همداسې مې عادت ګرځېدلی دی. ګورو روژانه دغې عادت ته تغییر ورکړه. حدیث کې منع راغلی دی د نبی علیه السلام چې دی په احادیثو مبارکو کې مشکات کې غالبا حدیث راغلی دی چې سړی کله حتی پزه هم پاکوي په ښي لاس باندې نه دي پاکول پکار. نو د ښی لاس د ښو کارونو مبارکو کارونو لپاره دی چپ لاس باندې کولی شي ته هغه کارونه چې هغه د ښي لاس وړ نه دي هغه په چپ لاس باندې بیا وکړي. نو د اودس وچول دا په چپ لاس باندې پکار دي، ځکه په ښي لاس باندې سړی طبعا خوراک هم کوي، هر شی کوي، نو په چپ لاس کې د عادت ته تغییر ورکړه. که چېرته یو سړي ښی لاس چپ لاس خدای نخواسته زخمي دی یا مشکل دی یا درد لري یا تکلیف لري، بیا که ښي لاس نه استفاده وکړي پروا نه کوي، خو د عادت ته که تغییر ورکړي دا به ښه وي. اړیکې ته ورځو، ګورو چې له موږ سره څوک دی. السلام علیکم ورحمت الله. بله السلام علیکم ورحمت الله. مفسد یو پوښتنه مې ولم. اورمه ښه. دا پوښتنه دا وله دغه جوماتو چې موږ کله د دغه کې پیران دي، دا پیران چې دي او کله د جومات کې لکه ګډیږي غوندې خو هغوی جذب ورته وایي او بیا دوی وایي چې موږ سره بیعت وکړي. آیا دا بیعت کول څه دي؟ جذب والا پیرانو سره بیعت کول صحیح ده. سمه ده انشاءالله ورور درته وایم. ښه بله پوښتنه له موږ نه ورور وکړله چې ښځه ده او هغې په خوب کې چې دی په خپل خېټه کې ولیده چې چرګ دی اذان وایي، وایي د دې خوب تعبیر څه شی دی؟ ګوره روجانه دغه د چرګ اذان چې دی دا د دې تعبیر ډېر نیک دی. یعنی اوس زه تاسو ته چونکې په تلویزیون باندې نشو کولی د مکمل خوب تعبیر تاسو ته ووایو او د هغې اعلان کول هم نه دي پکار. خوبونه ځان سره راز امانت ساتل پکار دي، یو شخصي کې یو عالم نه پوښتنه کول پکار دي. نو مکمل تعبیر زه په تلویزیون باندې تا ته نشم ویلی، البته دومره درته ویلی شم چې د چرګ اذان په خوب باندې لیدل که هغه په خېټه کې وي یا بهر وي له خېټې نه، نو د دې نیک او مبارک تعبیر دی. انشاءالله خدای پاک دې ستاسو لپاره نیک او مبارک وګرځوي.
ښه بله پوښتنه له موږ نه ورور خور وکړله. هغې ویلې چې د کور مشکلات لرو، د کور د مشکلاتو لپاره که ورته ښه دعا وښیي چې خدای پاک دا مشکلات اقتصادي مشکلات حل کړي. نو ګوره خورجانې د اقتصادي مشکلاتو لپاره حدیث مبارک کې راځي، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د ماښام نه پس سوره واقعه تلاوت څوک کوي الله رب العزت به هیڅ کله هم چاته محتاج نه کي. په خپل کور کې یو کرت خامخا د ماښام نه پس سوره واقعه وایي، اذا وقعت الواقعه لیس لوقعتها کاذبه، او د سهار مون نه پس چې د سوره یاسین تلاوت شروع کوي. ورسره 15 وخت لمونځ باید په کور کې وشي چې دا باعث د برکتۍ ګرځي. ورسره سوره قدر 101 دفعه د دې تلاوت وکړي. سوره قدر انا انزلناه فی لیلة القدر دا ډیر مبارک سورت دی او د دې به الله رب العزت ډیر انشاءالله تاسو ته ښې ثمرات درته وښیي. ورسره سوره قریش وآمنهم من جوع وآمنهم من خوف. سوره قریش چې دی د دې هم 15 وخت لمونځ نه پس 11 کرته وایي، خدای پاک به انشاءالله د مشکلات ختم کړي. ورسره دا ده چې تاسو به کوشش هم کوئ، زحمت به هم باسئ د خپل ګټې وټې لپاره او خپل لاس به هم استفاده کوئ، تش په دعاګانو باندې نه کیږي، ورسره به زحمت هم باسي. بله پوښتنه له موږ خور وکړله چې پلار مې مریض دی، د مور د مریضتیا لپاره په قرآن عظیم الشان کې یو آیه مبارکه ده ډیره مبارک آیه مبارکه ده په ایوب علیه السلام باندې چې کله مرض راغلی و، سخت تکلیف ور باندې راغلی و، نو د هغې مرض په وخت کې چې د ایوب علیه السلام دعا کړې وه، ربي انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین. دغه آیه مبارکه ډیر بهترین یعنی د خاص کر د هغه کس چې هغه دایمي مرض باندې اخته وي د داسې مرض نه به الله رب العزت شفا ورته ورکړي. دغه دعا ډیره زیاته وایي، رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین. غالبا 18مه سپاره کې راځي هغه آیات، ماته دقیق معلوم نه دی، پیدا یې کړي قرآن عظیم الشان کې. همدارنګې یو بل آیه مبارکه ده په 20مه سپاره کې راځي، اما یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء ویجعلکم خلفاء الارض اله مع الله. د دې تلاوت کوي هر مونږ نه پس انشاءالله الله رب العزت به دې ته شفا ورکړي. په اوبو باندې ورته دم کوئ او دا ورته ورکوئ، انشاءالله الله مهربانه دی. بله پوښتنه له موږ نه ورور وکړله چې مسجد کې وایي زموږ پیران دي او هغه جذب والا چې کوم بعضې تصوف والا زموږ ملګري دي دوستان چې تصوف کې هغې د جذب قایل دي. البته زه خپله د دې سره ډېر علاقمند نه یم، خو د ما علاقمندي نه ښودل دا په دې معنا نه کوي چې زه په دې کې څه بحث وکړم، خو زما په نظر باندې یو انسان باید ښه دقت وکړي، ښه فکر وکړي، ښه سوچ وکړي د قرآن او د سنت په رڼا کې. هغه څوک، هغه علما، هغه نیک خلک چې تا ته بهتر خلک ښه ښکاره شي. هر انسان ته خدای عقل ورکړی، فکر یې ورکړی، او د قرآن او د سنت په رڼا کې که چېرته تاسو وګورئ تاسو لپاره څوک بهتر ښکاره شي له هغې سره بیعت کولی شئ. نو او چې څوک د قرآن او د سنت او د نبوي ارشاداتو په مخالفت کې داسې څه کارونه کوي چې هغه بهتر نه اوسیږي، داسې کارونو نه که ډډه وشي دا به بهتر وي. او چونکې مونږ په بحث کې په برنامه کې زیات کوشش کوو چې اختلافي موضوعاتو باندې ډېر بحث ونه کړو. انشاءالله زما د خبرو نه به تاسو ګټه اخیستې وي او پوه شوي به یاستئ. دوستانو زموږ خپرونه تاسو په یوټیوب باندې هم کتلی شئ، د لمر د فیسبوک صفحې نه هم دا نشر کیږي، هغلته هم کتلی شئ بارها، او دغه خپرونه ګورئ، خپل دوستان هم ورته دعوت کوئ، انشاءالله تاسو ته به د هغې ډېره فایده رسیږي. زه د خپرونې وخت اختتام ته رسېدلی، تر بلې خپرونې په الله سپارو، الله مو مل شه.